او راځي چې دا مسله د سیاسي لارې څخه حل وسلکو حتی تر دې سرحده پورې چې تاسو اوریدلی دي د دنیا د اطلاعاتي منابعو څخه چې ګویا شوروي او امریکا لګیا دی یو اعلامي میبانې کار کوي د دوی مواقف او موازې سره نږدې سوي دي او غواړي چې داسې یو اعلامیه صادره کړي چې ګویا دا پرابلم باید زر د سیاسي لارې څخه په اسلامي توګه حل او فصل سي. خیر حوادث راغلل لکه د خلیج مسله او نور داسې مسایل لکه دا خبره شاته وزنګېدله. دلته لوی سوال را پیدا سوی دی په خصوص هغه حلقاتو ته که هغه غربي جنګ طلبه حلقات دي او که هغه پاکستاني جنګ طلبه حلقات دي چې اوس چې موږ ځو د افغانستان د جمهوري دولت سره په میز باندې کینو او مسایل مطرح کوو د دوی دوی لاس ډک دی او زموږ لاس خالي دی. په خصوص چې د پاکستان هلې ځلې چې د ثور تحول نه وروسته نه دي شروع شوي تاسو ته دا خبره زه په یاد درکوم او په ذهن کې وساتئ، بلکې د مزار شاه د سلطنت په آخر وختونو کې د داوود د جمهوریت په ټولو وختونو کې او د ثور تحول نه وروسته تقریبا دا 40 کاله کېږي چې پاکستان بربنده مداخله د افغانستان په داخلي امورو کې شروع کړې ده او د 40 کالو سرمایه دارۍ محصول چه حسابه دی چې د ثبات مسله د میسو سر کېني څه محصول لري. نو دوی داسې انګېرلې وه چې خیر قطعات به وځي، موږ به د افغانستان دولت ته په لږ وخت کې سقوط ورکړو، دلته به یو لاسپوڅی حکومت زموږ منځ ته راسي، بیا به د افغانستان کانفدریشن یا افغانستان د پاکستان د پنځمې صوبې په حیث اعلان سي او په دې ترتیب به په پاکستان د خپلې سرمایه ګذاري محصول لاسته راوستی. که بیا دا ونه شوه نو موږ به افغانستان تجزیه کړو. دا دوه کهلې ځلې ځلې چې روانې دي او دا مداخلې او دا تجاوزات فقط د دغه هدف دپاره روان دي، که نه د ژنو په مذاکراتو کې دا سریحا ذکر سوي دي چې یو پلو ته به د شوروي اتحاد قطعات وځي، دا د یو اړخ هغه دی تعهد او دعوت دي چې ورکړل سوي دي، بل اړخ یعنې پاکستان به اتي زموږ مخالفې ډلې په پاکستان کې نڅا ساتي چې چېرته ځي شریف به یې وسلې ورکول یا د دوی تربیت کول یا دوی ته په اصطلاح پیسې سي ورکول دا خبرې خو هېڅ نه دي مطرح او مهاجرین به راخوشي کړي چې هلته ته راسي. دا دواړه تعهدات وو. موږ خپل تعهدات سرته ورسول، شوروي اتحاد د دوی څخه ووت، مګر دوی دا تر پښو لاندې کړل. بالاخره د دغه موافقاتو د خشن نقصولو په نتیجه کې هم څه لاسته راغلل. نو بیا یې وانګېرله، هغه هم په داسې شرایطو کې چې موږ ګورو چې په جهاني لحاظ باندې فضا او هوا د دې دپاره مساعد ده چې په افغانستان کې مسله ذاتي ختمه سي، لکه چې په نورو ډېرو ګرمو مناطقو کې د جهان دا مسله د دغه سلامیزه او سیاسي لارې د حل څخه حل فصله سوات. نو دلته نوبت راورسېد افغانستان ته، نو بیا موږ نارې کړلې په پاکستان باندې چې راځئ چې همسایه وکړو، راځئ دوه مسلمان هېوادونه یاستو او اتي نظامي مخامختوب صحیح نه دی، بلکې راځئ چې اقتصادي سیاسي
موافقین متحدین او شریکان سو او یو ځل ما دا خپل سیاست اعلان نه کړلو بلکې په کراتو کراتو مې که د مصالحې د سیاست د اعلانولو سالګره وه په هغه کې هم ما د اول ځل دپاره دا خبره وکړله بیا مې په کندهار کې وکړله چې څو وارې مې بیا وروسته وکړله حتی په پاکستان کې په جهاني لحاظ یې پرېږدي په پاکستان کې دا فضره منځ ته راغله چې په افغانستان کې دولت دې ته حاضر دی چې زموږ سره نیک همسایګي او ښه تعلقات وساتي نو زموږ حکومت یا جنګ طلبان په کومه لاره روان دي دغسې شرایطو کې د دې خاطر چې سبا ته زما سره د میز په سر کښېني او د دوی د سرمایه ګزاریو معصوم نه یې معلوم نو بیا فیصله کوي چې خیر دی د جنیو موافقات مو تر پښو لاندې خو کړي دي مداخله مو په دې دو کالو کښې خو سطه ورسولله او ټول جهان ویني خو یو تعرض به هم وکړم څه فرق کوي نو بیا د دې تعرض پلان جوړ کړل په خصوص باندې په دې معنی چې دوی توپچي او زرهي قطاعات راغلل او د سرحداتو په لمه کښې ولوېدېدل پس له هغه څخه دوی د سرحداتو څخه د توپچي قواو فیرونه د بربربرده ماشینګڼو په وسیله باندې سرته رسولو په هر ترتیب موږ آمادګي او اطلاعات درلودل او لرل مې ټولو اول مو دغه اطلاع ملل متحدو ته ورکړل چې دی لګیا دی تا خو دا توافقات د تا تر نظر لاندې سرته رسول سوي دي او امریکا او شوروي اتحاد تضمین کړی دی دوی خو دا دو کالو کښې دا مداخله وکړله دا یې تر پښو لاندې کېښودل اوس ته وروسته آمادګي نیسي دغه د قطاعت سره تاسو رسېدلې تللې تاسې خپل هیئت را ولېږئ چې بوی ګورې یو ځله هم نه درې ځلې مو دوی په جرم کښې کېښودل او د بلې خوا څخه مو خپل خصوص ګارنیزون تقویه کول باید تاسو ته ووایم چې په دې اتلسو شپو کښې چې جنګ روان وو هلته دوی ته زه د سر زیات تاوان ورسېدم او زموږ مسلحو قوتونو په ډېر رشاد سره او په رسالت سره جنګېدلي دي په دې کښې شک نشته چې بعضې د خاین عناصر هم هغه د جلالآباد په جنګ کښې وو په هر جنګ کښې یو پنځم ستون موجود وي د دوی په منځ کښې هم داسې افراد او عناصر شته مګر په ډېر رشادت سره جنګېدلي دي تاسو ته رښتیا وایم اته وایې دوی دشکا سره مواجې شول او څه وزغلېدل سره د دې چې د توپچي او زریو یا د ټانکونو او د معربوي ماشینونو د توپونو ډزې د دوی په حمایه کښې موجودې وې بیا یو تعداد ملیشي او داوطلبان را ننوتل خوس ته دوی خپله حمله په نهم تاریخ باندې باندې د حمل د څلورو خوا خوست باندې را شروع کړله د سبایي نه تر ماښامو پورې دوی د حملې دوام موجود وو حمله د ماتې سره مخامخ شوه او موږ یې دلته اوازونه اورېدل چې دوی به دغه چیغې ویلې چې موږ ذاتي جګړه نه شو کولی او په شا لاړل د هغې خوا څخه زرهي کومندویي او توپچي قطاعات راننوتل خاورې ته دوی ودرول په لسم تاریخ یې له سره لږ تنظیم کړل او په یولسم تاریخ یې بیا په اصطلاح بربنډه مستقیمه تجاوزکارانه حمله شروع کړله په خصوص باندې بیا هم دوی ته زه وایم زه په دې مسله محسوس کوم پنځه زره زره نفره په دې څو ورځو کښې دوی وژل شوي دي او شپږ زره نفره دوی زخمیان دي